په وفاقي بجټ کې د سرکاري ملازمینو په تنخواهګانو او په پنشن کې د اضافې نه کولو خلاف د پبلک هیلتھ کې ورکر ویلفئیر یونین خیبر پښتونخوا د احتجاج دھمکی ورکړې ده. په دې لړ کې په نوخار کې د ضلعي صدر اسد علي خان په مشرۍ کې یو احتجاجي غونډه وشوه چې پکې د صوبایي چیرمین هدایت الرحمن او د چارسدي مردان صوابع ضلعي مشرانو ګډون وکړو او مطالبه که چېرې د وفاقي حکومت په شان صوبایي حکومت هم په بجټ کې په تنخواهګانو او په پنشن کې د زیاتوالي اعلان ونه کړو نو بیا به په پېښور کې د صوبایي اسمبلۍ مخې ته د ټولې صوبې د پبلک هیلتھ کې ملازمین پوره احتجاج کوي. په دې موقع د پبلک هیلتھ عہدیدارانو اواز نوشیره ته په خپله وینا کې وویل: الله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ چې دا نن کوم اجلاس راغوښتی هنګامي اجلاس د نوشیره ته او دا به د اسد خان نوشیره صدر چې کوم دی د هغه صدارت د لاندې به کېږي. دې کې موږ دا خبرې لپاره راغوښتی چې یاره دا کوم بجټ چې پیش شوی دی نو دا موږ ته نامنظور دی، دا مسترد کوو. دا ټول یونینو او د ټولو زموږ د ضلعي او د صوبایي کابینې د ټولو دا فیصله ده چې یاره دا دغه چې کوم دی دا بجټ دا مسترد کوو. مونږ خو یو خان صاحب ته دا وایو چې خان صاحب چې بجټ کله تیاریږي نو زما غونته یو مزدور هغه په دې بجټ کې د هغې نه څه کسان کېنوي چې یاره تا ته خدا پته نه لګي چې اوړه په څو دي، غوړي په څو دي، چیني په څو ده. د هېڅ قسم د یو شیز ریټ تاسو ته معلوم نه دی بغیر د ریټن نه، چې په ریټن کې که چا درکړل خو معلوم به شي. ځکه چې تاسو یې راوړی نه، تاسو په خپله اخلی نه. زما غونته یو مزدور تاسو په د هغوی نه دا خلکو نه واخلئ او په بجټ تیارېدو کې کېنوئ چې یاره دا بجټ تیارېږي، تا ته غوړي په څو میلاوېږي، تا ته چیني په څو میلاوېږي، تا ته دوایي ستا څه پوزیشن دی، دوایي ستا په میاشت کې څونه لګي، ستا د کور د وړو خرچه څونه ده، اوړه ستا څونه لګي، اوړه به درته میلاوېږي په څو باندې. دا قسم کسان تاسو ځان سره کېنئ نو بجټ دی. بجټ خو هغه خلک تیاروي چې په اوړي کې په یخو کمرو کې ناست دي او په ژمي کې په ګرمو کمرو کې ناست دي. د دغه په دننه دا بجټ تیاریږي. هغوی ته خدا پته نشته چې بار څه حالت دي. د مهنګایۍ کم حد ته رسېدلې ده. نو موږ دا وایو چې د مهنګایۍ تناسب سره دی. موږ دا نه وایو چې 100% دې وشي، چې د مهنګایۍ ته دې وګوري. د مهنګایۍ په دغه باندې دا بجټ آینده چې کوم دا را روان صوبایي بجټ دی نو موږ خو دې ته دا وایو چې د دغه باندې پیش کړي چې دا خبره پکې بیا نه کني. نو زمونږ سره ورکر چې کوم دي د هر ځای نه، د هر ضلع نه، د هرې دغه نه مونږ ته اوس په دې وخت کې مونږ صرف د 4-5 ضلعو کسان دلته راجمع کړي. د صرف عہدهداران یو کس مو راغوښتی د دغه په وجه باندې یو با په وجه باندې چې یاره ګڼه نه جوړېږي. دې دپاره مونږ راغوښتی چې دوی په صرف دا فیصله کوي، د هر طرف نه مونږ ته دا دغه میلاوېږي چې یاره تاسو اواز کوئ. صرف لکه څنګه چې مخکې د کانټریکټ دپاره په 2013 کې اواز شوی او هغې پورې موږ مسله نه ده پرېښې چې څو پورې مو هغه دغه کړی نو ځای ته نه ورسولې. دغه شان که د اپګریډیشن دپاره موږ دغه شروع کړو نو اب دا هر څه په ریکارډ دي، دا څه دروغ خبرې نه دي. نو موږ دا وایو چې هغې وایي چې موږ به هېڅ قسم قربانۍ نه رسو کېږو. خو اوس فیصله زموږ صرف دی پورې ایثاره ده، دغه دی پورې ایثار دی او فیصله به دې باندې کوو چې یاره د را روان بجټ چې په څه طریقه پیش کېږي. د هغې نه مخکې موږ په څه دغه پوه شو یا بجټ پسې موږ به بیا خپلې هلې ځلې چې څه قسم د هغوی دا به شروع کوو انشاءالله. خان صاحب ته موږ دا وایو چې زموږ دا تنظیم د یوې پارټۍ د لاندې کار نه کوي، د یوې پارټۍ په ایما باندې کار نه کوي. دا ځان ته یو سیاست غیر سیاسي دي ته وایي، خو سیاست دا دننه په دې ډپارټمنټ کې دننه ځان ته یو سیاست دی. خو په دې کې موږ سره د هرې پارټۍ خلک شته دي، لکه پی ټي آی هم شته، جمعیت هم شته، نیشنل هم شته، پیپل هم شته، هر قسم خلک. خو موږ نه د هېچ چا نه مخالفت کوو نه د چا دغه کوو، مرسته کوو. هغه خلکو مرسته به کوو چې کوم زموږ د دې غریب دوست او د دې غریب ورور دغه کوي، د کارونه کوي. او د دې ته د بجټ مثال په طور په اوس موجوده وخت کې د بجټ خبره ده نو چې دا بجټ د دې غریب د دې په حق کې پیش شي نو په دې به موږ لکه رسو کېږو. که نه چې دا پیش نه شو بجټ دغه علي نو بیا به انشاءالله چې څنګه تېر شوي دغه کې موږ کومې د اسمبلۍ مخې ته او د یو ځای بل دی چې کومې هلې ځلې شوي دي او کوم
پروګرامونه شوي او پای کې مونږ انشاءالله چې دغه ګټه مو کړې ده بیرات مو نه دی کړی دغه شان به انشاءالله را روان دغه دپاره دا پروګرام وي. خان صاحب مونږ سره هغه چلو کوو یو دوه دوستان یو ځای کې پاتې کېده خیر هغوی خو چې څوک ورته څه طریقه باندې یادوي خو وي هغوی هغه ځای کې دغه ختم شو تله کلي ته چې کلي ته تله نو وي هغه یو ورته وایي چې یاره زموږ خو وخت پوره شو ډېر وخت مو شو اوس چې کلي ته ځو نو ځان سره به څه خو وړل غواړي کور ته څه وړل غواړي څه خواږه څه نور څه شی کور دپاره وړل غواړي. بل ملګري ورته چې موږ سره داسې موږ سره خو پیسې هم نشته دی بل ورته وایي چې داسې چل به وکړو چې دلته دا دوکاندار چې دی په ده باندې به دعوه وکړو نو خلک به راغونډ شي څوک به راشي فیصله به مو وکړي نو څه خو به راته وصول شي که نه نو په هغې به څه وکړو. دی چې تلل روان و هغه دوکاندار پرې مخکې لاول دغه کوي چې تاسو ټایم برابر شو څنګه روان یې ځای دی ورته وایي چې مونږ خو ځو خو یاره ته داسې وکړه چې مونږ ته هغه خپل پیسې اوس واپس کړه که نه. هغه ورته وي ستاسو ما سره څه پیسې دي وي نه نه تا سره چې مونږ هغه نه ټکه به جمع کول او هغه پیسې اوس هغه مونږ ته اوس واپس کړه که نه. په دې کې په کلي یو ممبر صاحب راغلو هغه ورته وایي دا څه چل دی یاره دا دغه شان چل دی د سره زموږ پیسې دي او اوس هغه پیسې هم ته نه دغه کوي هغه په لاس اچولې ورته وایي چې راځئ زما سره زما ځای ته ځو دا پیسې په ما دي دا په ده نه دي. هغه ته یې وایي ته خو یې منې خو دی یې نه مني وي دی یې مني نه نو وي ته خو یې منې نو وي په دې باندې په ده باندې منو نو هغه ورته یې ښه وي په ما موندي وي او که نه وي تا خو دا دې ووایې که نه چې په ما موندي. اوس خان صاحب وایي چې هغه دغه خو څه کې تاسو ته خو مې څه در نه کړه خو هغه کټکول مې در نه ونه کړ ما ته خو دا دغه شو چې دې نه به 20% کټ کې د پنشني نه به هم کټ کې او د تنخواهدار نه به هم کټ کې هغه چل را سره وکړو. مونږ دا وایو چې آینده اجلاس دا کوم اجلاس شو دا خو زموږ دلته په نوخار کې صرف د 4-5 ضلعو دا شانتې په منګوره کې زموږ ملګري لګیا دي هغوی یو اجلاس وکړو بل به کوي دا شان په دغه بلو کې به هم کېږي. آینده به انشاءالله زموږ په پېښور کې دې پروګرام باره کې یو میټینګ اجلاس به کېږي او د هغې دپاره موږ د نورو یونینو سره هم رابطې کړي دي د یونینو مشران چې کوم دي صوبایي قایدین هغوی موږ سره رابطې کړي چې په دې به متفقه طور موږ کینو او په دې به اخري لای عمل تیاري کې هلته کې چېرې څه کول غواړي څه به کوو نو موږ خو هېڅ قسم قربانۍ نه په شا کېږو نه هر قسم قرباني چې راځي او تر هغې پورې به انشاءالله زموږ دغه جاري که څو پورې دا دغه نه دغه شوي سر ته نه رسېدلي او دوی د خپلې پیسې واپس نه اخیستي او بجټ زموږ د غریبو عوام د غریب مزدور کار د ده په دغه کې نه پیښ شوي نو آینده دغه به انشاءالله زموږ صوبایي صدر او صوبایي قایدین هم او دا شان د ضلعو دغه به مشران به هم راغواړو هلته دغه ته پېښور ته او په هغې کې به انشاءالله آینده دپاره پروګرام بیا دغه کوو چې څه کوو څه نه کېږي. والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. خالد بھائی تاسو ډېر شکریه ادا کوم چې تاسو وخت په وخت باندې هر مونږ چې کوم پروګرامونه دي هغه اټینډ کوئ. زه خالد بھائی زه بجټ خوش و زه خدا خبره کوم چې بجټ کې کلاسپور ته ډېر سپکو کتی شو ولې چې هر حکومت راغلی نو مونږ ته 10 نه والې 50% پورې کړي دي. نو زه دا اریان یم د پی ټي آی حکومت نه چې دا مونږ ټول ورکر همدی ته اوټونه ویر کړي دي. مونږ په هغه ټایم کې پرویز خان چې په دې صوبه کې وزیر اعلی و نو هغه چې اپوزیشن کې و د ایم ایم ای د نون حکومت او پرویز خان مونږ ته اپګریډیشن هم کړی دی بلکې اوس خو زه دا اریان یم چې دواړه حکومتونه دی سره دي مرکز کې هم دی دي صوبه کې هم دی دي نو په کار خو مونږ توقع چې دی مونږ ته زیات وکړي مونږ زیات توقع وه خو دی مونږ سره ډېر سپک وکتل او کلاسپور ته یې چې کم از کم وبا ده نو وبا په وخت کې دی یې چې سینیټایزر استعمالوئ ماسک استعمالوئ نو زه خو اول کلاسپور د مونږ اپریشن سټاف چې کوم دی په کرونا کې ډیوټي کړې وه خلکو چوټیانې وې دی به خلکو ته کورونه باندې خلک کېناستېدل د هغې اوبو ضرورت و دی به خپل سکیمونه په ټایم باندې چلول ای به غریبانان په 17,000 کې یا په 16,000 کې دی به سینیټایزر سوالي دی به ماسک سوالي بلکې ورسره دا زیاتې شو چې په بجټ کې هغوی ته روپۍ سیوا نه شوه. نو زه د صوبایي حکومت نه دا امید ساتم چې کم از کم څه نه څه کلاسپور ته پکار دي دی به څه کوي اغلا به کوي
تاسو وګورئ چې د دې مشرانو خپل د کور خرچې څونه دي، په 15 په 17 په 16 په 20,000 کې به د حکومت د کلاس 4 غریب سړي کور چلیږي. اول د دې ته سوچ وکړي که چیرې دی په 20,000 کور چلیږي نو مونږ به د هغې نه په 2,000 چلو، په کم به چلو، ځکه چې مونږ واړه خلک یو، دی مونږ ته ډېر سپک په دې کې وکتل. نو مونږ د صوبایي حکومت نه دا امید ساتو چې کم از کم څه نه څه پکار دي د خپل صوبې په خیبر پښتونخوا دپاره خپل ملازمینو دپاره دی ته خو یې دلته ښه اکثریت هم ورکړی او نو مونږ د دی نه دا توقع ساتو چې څه نه څه پکار دي. او شکریه بھائی خالد بھائی، تاسو ډېر شکریه. بسم الله الرحمن الرحیم. شکریه ادا کوو د صدر اسد علي خان چې هغه په کوششونو باندې دلته 4 ضلعو هنګامي اجلاس منعقد شو. دې کې خدا فیصله وشوله چې موږ دا بجټ بالکل نه منو، دا مسترد دی او دا اسم فایده پکې لکه موږ ورکرانو ته اسم ملونه شوله. نو آینده هغه ان شاء الله موږ خیری د ټولو ضلعو کې خپلو کې چې په هر ضلع کې به کوارډینیشن کونسل لغه باندې میټینګونه کوو او بیا هغې نه پس په پېښور کې د صوبې په سطح باندې د ټولو ډپارټمنټ دا به یو اجلاس منعقد کېږي. هغې کې به دا فیصله ان شاء الله موږ په دې باندې روان یو چې داسې وکړو چې 20% د 2019 پورې څومره اډهاک ریلیف چې دي دا زم کړي او هغې باندې بیا 20% موږ له دغه راکړي، ځکه چې مهنګایي 100% زیاته شوې ده. نو موږ 20% خو دا زموږ حق دی چې موږ ته خو میلو شي. په وفاقي بجټ کې نه شوي د صوبایي موږ د خپل حکومت نه مطالبه کوو چې کم از کم 20% موږ له ریلیف راکړي او د دې تنخواګانې موږ ته زیاتې کړي، په اډهاک ریلیف هم پکې زم کړي او هغې نه پس بیا یو 20% موږ ته زیاتې کړي. که نه وي نو موږ ټول عمر له احتجاجونه کړي دي، ټولو ته دا پته هم ده، تاریخ دی، انشاءالله موږ به کوو، کړي دي، کوو به هم انشاءالله که خیر او زمونږ نور هم ډېرې مسلې شته دي لکه د اپګریډیشن زمونږ مسله چې په کومه طریقه باندې روانه ده، کومه چې زمونږ سنکوټره چې موږ سره اپریشن سټاف سره په کوم دغه باندې کېږي چې زمونږ په 2 قسمه باندې سنکوټه هم زمونږ خرابه شوې ده، ختمه شوې ده او نورې زمونږ ټایم سکیل او اپګریډیشن دي دا ټولې به انشاءالله کوو که خیر. والسلام. زه ډېرې خبرې ځکه نه دغه کومه چې احتشام صاحب هم زمونږ د بسم الله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ډېر شکریا چې تاسو راغلی په دې وخت کې زمونږ دغه مو کو او مطلب دا دی زمونږ د ملګري داسې یو هنګامي غونډه اجلاس دی راغونډ کو او دا زمونږ د 3 ضلعو کسان دي، نور زمونږ په خپل دغه کې مونږ تقسیم کړي دي په سوات کې، په لبنو کې، ابټاباد کې. نو مونږ دا ایمرجنسي کې بل د حالاتو په وجه باندې مونږ چې کوم دی نو خاص دغه ونه کو چې ډېر رش نه جوړېږي. موجوده بجټ چې کم پیش شو نو د لاول نه خو دا خبره کوم چې دا چونکې د انصاف په نوم باندې راغلی حکومت دی نو موږ د دې نه ډېر څه توقعات ساتله. موږ دې به زمونږ ډېر زیات ریلیف ورکړي، خاص کر د کلاس 4 ته ځکه چې د مهنګایۍ په تناسب سره سړی ګوري نو د ټولې دنیا ته پته ده چې په هر هفته کې یو څیز یو سړی یو سودا لځي نو چې هفته پس ځي نو باید دا ګران شوی دی، د ټولو خلکو ته پته ده. دویمه خبرداره چې موږ د وزیر اعظم صاحب نه خو خاص کر دا دغه ځکه کوو چې هغه خپله دا ویلي و چې چونکې زما 2.5 لکه تنخواه ده نو زما ګزاره نه کېږي په دې باندې، نو دا خو هغه په خپل هم تسلیم کړې ده. نو مونږ دا بجټ بالکل مونږ د پبلک هیلتھ ورکر یونین د طرف نه دا دغه ورکوم ضلع ثوابه طرف نه چې دا مونږ ته بالکل نامنظور دی، دا مونږ چټي مسترد کو او مونږ له دې مهرباني وکړی شي د دې مهنګایۍ په تناسب سره دی زمونږ څه نه څه مطلب دا دی او سره ابتدایي وکړی شي او کم سے کم 20% خو دې مونږ له څه ریلیف راکړی شي که نه، ځکه چې ډېر زیات ګرانه ده او زمونږ د ډیوټۍ د ټولو خلکو ته پته ده چې مونږ کم قسم ډیوټي کوو په دې سختو حالاتو کې. څوک د کور نه بهر نه راوتلو، هر سړي باقاعده خپله 24 غنټې ډیوټي کړې ده په هر ځای کې او بس مونږ دا بجټ مونږ او د دې نه پس که خیر خیرتي نو مونږ ته به عمل دغه کېږي، حکم کېږي، د هغې حکم مطابق به مونږ که هغه د احتجاج په دغه کې او که هغه هر څنګه بس مونږ به هغې انتظار کوو. ستاسو نامنظور مونږ دا 2020 بجټ نامنظور دی، 2020 بجټ نامنظور. بس بیا به مخکې د دې لپاره څه حکمت عملي تیارو، هر قسم قرباني چې راځي هغه به ورکول غواړي. نو دا خو د پاکستان په تاریخ کې په لومړي ځل داسې بجټ و چې نوکرپېشه لپاره پکې څه احتجاج به خامخا کوو، دا زموږ حق دی، موږ به احتجاج کوو
پیښور کې به هم کوو، صوبې ته به هم ځو، مطلب دا دی په خپل ډسټرک کې به هم کوو، او د ګرانۍ ته مطلب دا دی هر شی که په اسمان کې خبرې کوي، یو روپیا مطلب دا دی په منټ کې نوکر پیشه سړي پر سیوا نه شوه، او چا سره ډسټرک کې به هم لکه موږ خپل دغه کوو، او دا موږ ته نامنظور دی دا بجټ 20% خو کم از کم پکار دی.